یو هلک چې په یو شاړه ځمکه کې په یو کوچنۍ کوټه کې زیږېدلی و او هیڅ شتمني او امتیاز یې نه لرله او د نیش برابر تعلیم ورسره و. هغه هلک دی چې ورځ به د تاریخ لوری بدل کړي. خو څنګه یو سړی چې هیڅ تعلیم یې نه لرلو د نړۍ تر ټولو لوی رهبرانو څخه شو؟ دا د امریکا د متحده ایالاتو د 14 رئیس جمهور ابراهیم لینکن کیسه ده. لینکن په 1809 کال د امریکا په یو غریبه کورنۍ کې پیدا شوی و. ماشومتوب یې له ډېرو سختیانو څخه ډک و او یوازې 9 کلن و چې مور یې وفات شوله او کورنۍ به یې ډېر زیات مهاجرتونه کول او کوشش یې کولو چې یو ښه ژوند ولري. لینکن هیڅ کوم رسمي تعلیم نه درلود خو یو ډېر قوي څه ورسره و چې د زده کړې سره بېسارې مینه وه. د شپې به د شمعې رڼا ته کېناستو او کوم کتاب به یې چې پیدا کړو نو لوستلو به یې او دا یې ثابتوله چې لویي د انسان سره پیدا کېږي نه بلکې په زده کړه او تکلیف سره لاسته راځي. خو ژوند یې همداسې په سختۍ سره روان و. تجارت کې ناکام شو، قرضونو کې ډوب شو او په ټاکنو کې څو ځله ناکام شو او کوژده یې هم مړه شوه. زړه یې مات شو او ان د ژور خفګان سره مخ شولو. ډېر خلک به زموږ نه په دې وخت کې تسلیم شي خو لینکن نه. هغه خپل استقامت او مبارزې ته دوام ورکړو او له هرې غلطۍ او ناکامۍ څخه یې درس اخیستو او په دې پوه چې ناکامیانې د پای معنا نه لري بلکې بریا ته د رسېدو لپاره زینې دي. او بیا پې د ژوند تر ټولو لوی امتحان راغلی کله چې په 1860 کې امریکا د کورنۍ جګړې طرف ته روان و. نو لینکن په 45 کلنۍ کې د امریکا رئیس جمهور وټاکل شو. داسې حالت و چې نیم ملت نه غوښتل چې غلامان دې آزاد شي او نیمو د ازادۍ غوښتنه کوله. فیصله ډېره زیاته سخته وه خو لینکن په 1863 کال کې د ازادۍ فرمان لاسلیک کړ او دا یې ثابته کړه چې رښتیني رهبران د حق طرف ته ولاړ وي او اسانۍ او سختۍ ته نه ګوري. لینکن د ډېرو سختو تنقیدونو او فشارونو سره مخامخ شو او زرګونه خلک په جنګ کې مړه شول او د جنګ پړه ټوله په ده واچول شوه. خو بیا یې هم خپل هدف ته توجه کوله او غوښتل چې یو متحد ملت ولري چې د عدالت او ازادۍ پر بنسټ ولاړ وي. په ګیټسبرګ کې د یوې جاړونکې جګړې وروسته لینکن خلکو ته یوازې 2 دقیقې خبرې وکړې. په هغه څو خبرو کې هغه خلکو ته دا یادونه وکړه چې ازادي، برابروالی او ولسواکي باید هیڅکله هم له منځه لاړ نه شي. د هغه خبرې ډېرې لنډې وي خو ډېرې اغېزناکه وي او د امریکا راتلونکی بدل کړو. د کورنۍ جګړې له ګټلو وروسته په 1865 کال کې لینکن په واشنګټن ډي سي کې وویشتل شو خو د هغه اثر تر اوسه ژوندی پاتې دی او د هغه ژوند موږ ته دا درس راکوي چې مشکلات او ناکامۍ هیڅوک هم له هدف ته رسېدلو څخه نشي منع کولی. د لینکن ژوند له پیدایښت نه تر مرګه پورې په مشکلاتو کې و خو هغه ورته تسلیم نه شو. دویم دا چې هغه څه باید ترسره کړو چې حق او صحیح وي که هغه سخت وي یا اسانه. د لینکن د ازادۍ فیصله اسانه نه وه خو هغه پوهېدو چې زما فیصله په حقه ده نو ځکه یې ترسره کړه. دریم دا چې خبرې طاقت لري بلکې خبرې په خپله طاقت دي. چاته په ښه ډول باندې یو څو خبرې کول د هغه د ژوند د بدلېدو لامل کیدی شي. په ګیټسبرګ کې د لینکن 2 دقیقو خبرو د امریکا په راتلونکي ډېر لوی اثر وکړو. او اخر دا چې زمونږ نسل او کورنۍ زمونږ د آیندې فیصله نه کوي بلکې هغه څه چې مونږ کوو زمونږ د آیندې فیصله کوي. د لینکن پلار نجاري او دهقاني کوله او کورنۍ ډېره زیاته غریبه وه خو هغه په خپل همت سره وکولی شول چې د امریکا رئیس جمهور شي او هغه نړۍ ته دا وښودله چې عاجزي، استقامت او زړورتیا تاریخ بدلولی شي او د هغه ژوند دا ثابته کړه چې تر ټولو سختې مبارزې هم لویو بریاو ته لاره هوارولی شي.